بسم الله الرحمن الرحیم ربی زدنی علما نن موږ بیا د کلاس 9 میتھمیټکس چپټر نمبر 1 کې ایکسرسایز 1.4 سالو کوو. په دې کې درې کوېسچن به تیر شوي لیکچر کې موږ سالو کړی وي. اوس نن موږ چې کوېسچن نمبر 4 ته ځو. کوېسچن نمبر 4 زموږ سره بیا دوه میټرکس موږ ته راکړي یو A میټرکس ته چې دا زموږ سره 3/2 میټرکس دی، بل B میټرکس دی زموږ سره 2/2 دی. او دا موږ په دې کې دوه کوېسچن کوي. نو لومړی کوېسچن دا چې فایند AB مطلب د AB ته ملټیپلایډ کا دی پروډکټ معلوم کا. نو چې موږ A B ځان معلومو نو دغه طریقه کار دی چې موږ به ځان سوګو دا میټریسز بلاول ولیکو. نو میټریسز سي موږ دا حل کوو دا ضرب A B وشي د A په ځای A میټریکس شي. A میټریکس سره A میټریکس کې ایلیمنټس داري 2 1 3 0 او -1 4 دي. دا درې روز دي. ملټیپلای کوي چا سره د B سره د B په ځای سره 1 0 2 1 دا موږ څه په ویلیو ریپلیس کړل. A میټرکس مخکې A میټرکس په A میټرکس ولګو او B ور پسې راځي د B په ځای B میټرکس ولګي. اوس یې ملټیپلای کوو. د ملټیپلایډ چل موږ مخکې ځکړه کله موږ د یو میټرکس د بل میټرکس سره ملټیپلای کوو موږ وې سبا کې دا رو ملټیپلای کیږي د کالم سره. ته شو د موږ دا طریقه چې موږ دا رو ون وزانه وړو دا ملټیپلای کو د کالم 1 سره. خو زموږ سره بیا بل کالم هم دی بیا دا رو ون دوباره غسته کیږي او دا په کالم سیکنډ کالم سره ملټیپلای کیږي. تغرنګ بل رو پکې راغل دا سیکنډ رو چې کوم دا موږ ورو دا ملټیپلای کو د کالم 1 سره. بیا دا سیکنډ رو بیا ملټیپلای کو موږ سره د کالم 2 سره. دغه رنګ دا دریم رو راغل دریم رو هم ملټیپلای شي د کالم 1 سره او دا دریم رو بیا ملټیپلای چا سره شي د کالم 3 سره. مطلب ملټیپلیکیشن پروسس دا چې رو ملټیپلای کی د کالم سره. اوس ګور آسان خبر ده دی لاوند ایلیمنټس د لاونی سره ملټیپلای کوه دویم ایلیمنټس د دویم سره ملټیپلای کوه. په دې لاول په کالم کې په رو کې سره 2 دی په کالم سره 1 دی. 2 او 1 چې ملټیپلای کوو به سره شي 2 براشي. بیا دا دویم ایلیمنټس د دویم سره ملټیپلای کوه. دویم ایلیمنټ لاو په ساين ملټیپلای کی. ساين جو کې دوه د نشته راځي نشته پلس حساب کې پلس پلس شي ملټیپلای شي پلس راځي او 1 او 2 چې ملټیپلای شي نو 1 2 0 2 راشي. نو دا فرست رو د پس کالم سره شو. چون کې دلته زموږ دویم کالم دی د موږ لیکل چې دا رو بیا د بل کالم سره کیږي. دا رو بوزي سره شي دا د بل کالم سره ملټیپلای شي. بیا دی لاونه رو ټکي سره 2 دی او د دویم کالم ایلیمنټ سره 0 دی. نو 2 او 0 چې ملټیپلای شي دا به سره شي 0 بشي. بیا دا پلس دی او دا پلس دی نو پلس پولېږي او 1 او 1 چې ملټیپلای شي نو به سره شي 1 براشي. دا رو د بل کالم سره ملټیپلای شو. دا رنګ اوس په دې طرح شي دا زموږ سره دا سیکنډ رو شو دغه طریقه کار دا چې سیکنډ رو هم د کالم 1 سره ملټیپلای کیږي او د بل سره د سیکنډ رو لاونه ایلیمنټ سره 3 دی او د کالم سره 1 دی. نو 3 او 1 چې موږ ملټیپلای کوو 3 1 سره 3 راغی. بیا دا ساين پلس دی جو پلس براشي او 0 او 2 چې ملټیپلای 2 0 0 0 شو. اوس دا رو چې کوم دا اوس ملټیپلای کیږي دا بل کالم سره. نو دا 3 به سره ملټیپلای شي دا غو د لاونی ایلیمنټ سره 0 دی. نو 3 او 0 چې ملټیپلای شي 0 شو. بیا پلس راغی د دې ایلیمنټ 0 د دویم او ال دا 1 دی. نو 0 او 1 چې ملټیپلای شي دا هم 0 کیږي. او دغه ثرډ رو چې کوم دا ثرډ رو د لاونی کالم سره ملټیپلای شي او بیا د بل سره ملټیپلای کیږي. دا -1 دی خو دا +1 دی. نو پلس او ماینس چې ملټیپلای شي ماینس رو او 1 1 0 1 راغی. بیا دې دوه ایلیمنټ سره غل 4 دی او دغه دوه ایلیمنټ سره غل 2 دی. نو پلس او پلس ملټیپلای شي پلس راغی او 4 2 0 8 راغی. دا بیا اوس دا رو چې کوم د دویم کالم سره ملټیپلای کوو نو دا -1 دی او د 0 دی. نو 0 بشي 0 د وسو ساين ماینس نه لګي او دا پلس پلس راغل او 4 او 1 چې ملټیپلای شي 4 1 سره 4 بشي. نو زموږ سره راغی دا A B میټرکس چې ملټیپلای کوو دا ایلیمنټ سره لوګوس دا 8 کا. نو 2 او 2 چې 8 شي 4 راغی او 0 او 1 کوم 8 کو 1 تی راځي. 3 او 0 کوم 8 کو دی نه 3 راځي. 0 او 0 کوم 8 کو دی نه 0 راځي او 8 ته یو -1 دی. نو چې پلس یو ماینس دا ماینس کیږي نو د 8 نه به 1 درشي وقسم دا سره شي 7 او 4 او 0 چې 8 شي دا سره شي 4 راشي. نو دا زموږ سره د A B هغه پروډکټ راغلی چې موږ ته چې پوینټ A B A B ویلیو دا راغله. په دې کې زموږ یو دویم کوېسچن بیا کوي کنه دا سوال دی د موږ ته وایي چې does BA exist. دا یو کوېسچن زموږ نه کوي د دې حل کول نشته او ته دا معلوم کړه دا ایگزیسټ کنه دی. مطلب دا چې دا B او A د دې ملټیپلیکیشن کیږي کنه کیږي. نو د ملټیپلیکیشن د باز موږ سره رول وکړو موږ وایو چې موږ دلته یو دایر موږ د BA خبره کوي نو دا BA بزوالما چې دا ملټیپلیکیشن د فاسبل ده کنه دی. موږ وایو د لاوندې میټرکس کوم استعمال شوی د موږ کالمونو کاونټ کوو چې د کالمونو سودي او د نیکسټ میټرکس کوم دی ورپسې میټرکس د پسې روغانې کاونټ کوو. که چیرې دا کنډیشن کوي په چې د لاوندې کالمونو د بل د روغانو برابر نو موږ به وایو چې یس BA exist او که چیرې دا نه کوالیفای کوو دا کنډیشن به ولې اوس ګو چې دغه کالم په B کې مسر کالمونو سودي نو B میټرکس خدای لري په دې کالمونو سودي دا 1 شو او دا سره دا 2 شو. نو په B کې زموږ سره کالمونو رالو 2 اوس د A په سره روغانې کاونټ کول غواړي د روغانې سودي نو په دې کې روغانې سودي رو نمبر 1 شو رو نمبر 2 شو او رو نمبر 3 شو. نو په دې A کې روغانې 3 راځي
نو ډیفینیټلی موږ وایو چې یاره کالمونه او روګانې برابر نه دي چا کالمونه د لاونی میټرکس چې بی دی او روګانې د بل میټرکس چې هغه ا دی دا برابر زموږ سره نشو نو موږ ورته څه وایو چې د انسر به سره شي د دې موږ چې ډز بی ایگزیسټ نو موږ ورته وایو چې نو so BA does not exist BA does not exist the B او د A چې کوم دی کنه زموږ سره سکیږي ملټیپلیکیشن نشي کېدای دا نشي ملټیپلایډ کېدای موږ ته زموږ ته پوس کې چې وای نو موږ ته دا کنډیشن وته ځکه چې د لاونی کالمونه د نیکست د روګانو برابر نه دي چې دا برابر نه دي دا نشي ملټیپلایډ کېدای هغه ته د نن سکرین شاټ اخستل غواړم جوړه دي کنه مخکې نیکست کوېسچن دا و زموږ سره کوېسچن نمبر 4 چې په دې کې دوه پارټس د یو پروډکټ کېدی شو د بل پارټي پروډکټ نه کېدو اوس موږ نیکست کوېسچن ته ځو چې کوېسچن نمبر 5 دی کوېسچن نمبر 5 کې بیا هم دغه طریقه کار دی موږ له یو دوه میټریسز راکړلي یو میټرکس راغلی ا دی چې په هغې کې ایلیمنټ زموږ سره راغلی 1 دی او 0 دی بل میټرکس راکړلی بی په هغې کې ایلیمنټ سری نو په بی کې زموږ سره 0 1 او 0 دی دا میټرکس دي دوه میټرکسز او دا موږ ته شو دیټ چې اے بی نٹ ایکول ټو بی اے دا شو دیټ کول غواړي چې اے بی چې کوم تا پروډکټ وکړو دا برابر نه د بی اے دا معلومول دي نو موږ به داسې کار وکړو چې دا وله به زه اے بی معلوم کوم چې اے بی پروډکټ سره راځي بیا موږ دا بی اے معلوم کوو چې دې پروډکټ سره راځي نو د دې دواړو رزلټ که مختلف راته نو موږ وایو چې دا زموږ سره ثابته شو چې اے بی برابر نه دی د بی اے لہذا دا دوه سایډونه دي بدلول د ایل ایچ اس ځان واله ما چې دا سره راځي نو ایل ایچ اس کې زموږ سره راغلی اے بی راغلی نو اے بی به زه پروډکټ معلوم کوم نو اے بی به ولیکو د اے په ځای لاورنه اے په ځای لاورنه زموږ سره دا میټرکس به ولګي اصل راغلی 1 دی او 0 دی بیا بی وځای د بی په ځای به د بی میټرکس ولګو اصل 0 1 دی او 0 دی دا چې اوس موږ ملټیپلای کوو ملټیپلیکیشن موږ دغه مخکینی دغه حالت وکړل چې سبا کېږي دا رو به د کالم سره ملټیپلای کول غواړي دا لاونی رو به د لاوني کالم سره ملټیپلای غواړي او دغه رنګې دا رو بیا د بل کالم سره هم ملټیپلای کول غواړي بیا چې دا وشو دغسې دویمه رو طریقه کار د دویمه رو به هم د لاوني کالم سره ملټیپلای کوو دا دویمه رو بیا هم د بل کالم سره ملټیپلای کوو د دې لاونی ایلیمنټ سره 1 دی او د هغې لاونی سره 0 دی نو 1 او 0 چې ملټیپلای کې 0 ته راځي بیا موږ څه وکړو دویم ایلیمنټ دویم دلته 1 دی دویم هلته 0 دی او ساین ټول پلس دي نو پلس پورې او 1 او 0 بیا 0 شو د دې لاونی رو د لاوني کالم سره ملټیپلایډ شو اوس دا لاونی رو به د دویم کالم سره ملټیپلای کوو دلته کې لاونی ایلیمنټ سره 1 دی هلته هم 1 دی نو 1 چې ملټیپلای شي 1 ته راځي بیا دویم ایلیمنټ کې سره 1 دی خو هلته کې سره 0 دی نو 1 او 0 چې ملټیپلای شي 1 0 ته راځي اوس د دې دویم رو شروع کوو نو دویم رو د لاوني کالم سره دواړه ایلیمنټ 0 دي نو 0 0 0 راځي بیا دواړه ایلیمنټ 0 دي نو 0 0 0 راځي بیا دا 0 دی خو هغه 1 دی د دویم کالم سره ملټیپلای کوو نو 1 0 بیا 0 شو او بیا دا 0 د 0 سره ملټیپلای کوو نو بیا ته 0 راغی نو لہذا موږ دا وایو چې اے بی چې موږ سره احسان سره راغی دا اوس ایډ کا نو که 0 0 ایډ کې بیا ته 0 راځي او 1 او 0 کو ته ایډ کې 1 ته راځي او که دا 0 0 ایډ کې نو 0 ته راځي بیا 0 0 ایډ کې نو 0 ته راځي نو دې د بس موږ لاین ډرا کوو دا موږ سره راغی د اے بی نه دا انسر راغی د لیفټ سایډ نه اوس په د رائټ سایډ دا وباسو چې آی د رائټ سایډ نه دا انسر راځي نو رائټ سره زموږ سره بی اے راغلی بی اے راغلی چې یاته دا اوس معلوم کا اے بی خو دا معلوم کو اوس دا زموږ بی اے راغلی ٹھیک ده او دا زموږ سره هغه رایچس دی رائټ هینډ سایډ دی چې په هغې کې بی اے دی او بی اے معلوم غواړي دا سره نو اوس دا بی اے چې موږ معلومو هم دغه طریقه کار دی چې دا بی اے به ولیکو ځانه اوس دلته کې بی مخکې دی مخکې چې کوم ایلیمنټس راغلی دا میټرکس سوري نو خلک مخکې لیکل بی مخکې راغلی جو بی میټرکس مخکې ولیکو بی میټرکس ایلیمنټ سری نو هغه دا دی زموږ سره 0 دی 1 دی او 0 دی او 0 دی ملټیپلای کوي چا سره د اے سره په اے کې څه ایلیمنټ دی 1 1 دی 1 دی او 0 دی دغه زړه طریقه کار دی چې کله موږ ملټیپلیکیشن کوو موږ وایو رو ملټیپلایډ کېږي د کالم سره مطلب پس رو به د پس کالم سره ملټیپلایډ شي بیا په بل کالم سره ملټیپلای شي د دې لاندې ایلیمنټ 0 دی او هلته کې 1 دی نو 1 0 0 راغی بیا پلس راغی د دې دویم ایلیمنټ 1 دی خو د هغې 0 دی نو 1 او 0 بیا 0 راغی
بیا دا بل کالم سره ملټیپلای کوو دا فرست رو دویم سره نو 0 او 1 چې ملټیپلای شي نو 0 ته راځي بیا دویم الیمنټس 1 دی اول د الیمنټ 0 دی نو 1 0 در بیا 0 راځي بیا د دویم رو نمبر شروع شو دا فرست کالم سره نو بیا 0 او 1 چې ملټیپلای شي 0 ته راځي او 0 چې 0 سره ملټیپلای شي هم 0 شو دا اوس دا بل کالم سره ملټیپلای کوو نو 0 او 1 چې ملټیپلای شي 0 بشي او 0 او 0 چې ملټیپلای شي بشي 0 بشي اوس دا 8 کې چې دیر سره راځي نو دا بی ای زموږ سردار راغی دا سمون 0 0 چې 8 کو 0 دی راځي دا هم 0 شو دا هم 0 شو او دا هم 0 شو مطلب د دې نه ودان میټرکس راغی یا 0 میټرکس راغی دا زموږ سره د دویم د ریزلټ راغی نو موږ دې دوه ته وګورو چې یاره زموږ سره دی 1 او 1 آسان سره راغلی 0 1 راغلی او 0 زیاده 0 میټرکس راغی نو دا کنډیشن زموږ سره کوالیفای کو چې واقعي ای بی برابر نه دی د بی ای نو موږ دا وایو شو چې فرام د ایکویشن 1 نه او اینڈ equation 2 نه موږ دا خبره کولای شو چې دا ای بی چې کوم دی کنه د دې پروډکټ برابر نه دی د چا نه دی د بی ای دا زموږ سره موږ شو کو چې واقعي د دوه برابر نه دي او که تاسو دې نه سکرین شاټ اخیستل غواړئ جوړولی دی کنه چې موږ مخکې نیکسټ کوېسچن ته ځو په دې پسې اوس نیکسټ کوېسچن نمبر 6 دی دا ټول زیات ایکسرسایز زیات د ملټیپلیکیشن دا پروسس دی چې تاسو په دې باندې پریکټس وشي دا کوېسچن په دې راغلی بیا موږ ته راغلی یو میټرکس راغلی ا او په هغې کې ایلیمنټس راغلی په هغې کې ایلیمنټس بیا دغه راغلی چې 1 1 دی او 0 0 دی دا یو میټرکس دی ا او فایند کول څه غواړي دی وایي فایند ا ملټیپلایډ بی ا ملټیپلایډ ا سوري یو میټرکس راکړل دا 2 ټایم ملټیپلایډ کول غواړي ا د ا سره ملټیپلایډ کول غواړي چې دی نه به څه انسر راځي چې دا ملټیپلای کوو دا میټرک به دوه پیرې ملټیپلای کوو د خپل ځان سره ملټیپلای کول غواړي نو داسې به ځان بیا وایو چې ا ملټیپلایډ ا راغی ا ملټیپلایډ ا ویری ولګوئ ا د ا په ځای به دغه سره شي 1 1 0 0 بیا خو بیا ا دی بیا دوباره ولګو که نه دوباره بیا دغه 1 1 راشي او 0 0 به راشي دا چې موږ ملټیپلای کوو د ملټیپلیکیشن بیا دغه قاعده ده زموږ سره چې څه به شي دا فرست رو به د فرست کالم سره ملټیپلایډ شي د دې لاون ایلیمنټ سره 1 دی ال سره 1 دی نو 1 1 سره 1 راځي دویم ایلیمنټ د دویم سره دلته کې 1 دی د 0 دی نو 1 0 زره 0 شو دا فرست رو د فرست کالم سره ملټیپلای شو دا به د سیکنډ کالم سره هم ملټیپلایډ کیږي دا 1 به چا سره ملټیپلای شي د 1 سره نو 1 1 زره بیا 1 راغی او 1 او 0 چې ملټیپلای کړو نو 1 0 زره 0 راغی دغه رنګ اوس زموږ سره دویم رو 0 دی او دلته کې 1 دی نو 1 0 زره 0 راغی او 0 او 0 چې ملټیپلای شي 0 دی راځي بیا دا د خپل کالم سره نو 0 او 1 چې ملټیپلای شي 0 بشي او 0 او 0 چې ملټیپلای شي نو 0 ته راغی نو موږ سره راغی a کراس a چې موږ ملټیپلایډ کو د دې نه سره راغی 1 چې پلی شي 1 راغی دا چې پلی شي 1 راغی دا به 0 شي او دا به 0 شي نو دا زموږ سره a کراس a شو سکرین شاټ ته غوښتل غواړئ جوړولی دی تر دا موږ صفا وشي بل سوال بس اوس موږ کوېسچن نمبر 7 ته ځو په هغې کې بیا موږ له دوه میټرکس راکړلي یو ا میټرکس دی چې په هغې کې ایلیمنټس دي هغې کې لومړنی رو -2 او 3 ده او دویمه رو ده 2 -1 دغه رنګې زموږ سره پکې راغلی دی بیا بي زموږ سره یو بل میټرکس دی هغې کې 1 -1 دی او 2 او 4 دی دا دوه میټرکسز دي او دی موږ نه کوېسچن کې وایي از مطلب از اے بی ایکول دی د بی اے دا موږ له سات مخکې یو کوېسچن داسې کړی چې موږ هلته شو کړی چې یاره اے بی برابر نه دی د بی اے مطلب دا کموټیټیو پراپرټي زموږ سره وذ ریسپیکټ ټو ملټیپلیکیشن نه پوزیس کوي بار اوس موږ چې کوو چې یاره اے بی معلوم کړو او بیا بی اے معلوم کړو بیا به دواړه کمپیر کړو چې یو شان دي کړی دي که یو شان خو بیا به موږ ته چې یس که یو شان نه وي بیا ته موږ چې نو دواړه معلومول غواړي نو دی بیا زموږ سره د ایل ایچ ایس په ځانه والو ایل ایچ ایس زموږ سره څه راغلی دی دا اے بي راغلی نو اے بي به ځانه والو دا معلوم کړو نو اے بي به ځان دغې دوباره ولیکو د اے په ځای اے میټرکس ولیکو هغې کې څه راغلی -2 دی او 3 دی او 2 دی او -1 دی دا ایلیمنټس پکې راغلي په بي کې څه ایلیمنټس دي نو هغه 1 دی -1 دی او 2 دی او 4 دی هغه اوس یې ملټیپلایډ کوي نو ملټیپلیکیشن د طریقه زموږ سره څه
چې رو ملټیپلای کیږي د کالم سره دا رو بزي د لاولي کالم سره او دغه رنګ بیا دویم کالم سره د دې رو لاونه الیمنت سره -2 دی او د کالم سره 1 دی نو -2 چې ملټیپلای -2 = 2 راغی بیا دویم الیمنت دواړه پوزټیو دي نو پلس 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 راغی او 3 2 6 راغی اوس دا رو چې کوم د بل کالم سره دلته کې -2 دی خو هلته -1 دی نو -2 او -1 چې ملټیپلای کوو نو ماینس ماینس پلس شو 2 = 2 راغی دویم الیمنت 3 دی او 4 دی دواړه پوزټیو دي نو پلس پلس راغی او 3 4 = 12 راغی اوس د دې سیکنډ رو نمبر شروع شو د لاونی کالم سره او دا بیا د بل کالم سره نو دلته کې 2 او 1 چې ملټیپلای شي نو 2 1 = 2 راغی دا -1 دی او ملټیپلای کوم د 2 سره نو پلس او ماینس ماینس شو 2 = 2 راغی دا رو اوس د بل کالم سره دا 2 دی ملټیپلای کوي د -1 سره نو -2 = 2 راغی دا -1 دی ملټیپلای کوي د 4 سره نو -4 1 = 4 راغی نو دا A B د سی ایکوال شو دا یو پلس د 6 نه 2 د شي بسره شي 4 بشي او 12 او 2 چې موږ 8 کو د دې نه 14 راشي او د 2 نه 2 ماینس شي دا به 0 شي او -2 او -4 دا سیم ساين د 8 کې د سره راغی 6 راغی -6 راغی دا زموږ سره د لیفت سایډ آنسر راغی اوس موږ دا رائټ معلوم کو بیا دا غیر په ډول کمپیر کو چې دا یو شان دي کنه دي نو ار کې سره غل اوس بي ا مطلب بي مخکې د ا ورسته نو بیا به موږ کو دا بي ا بولی کو د بي په ځای د بي میټرکس ولی کو بي میټرکس 3 1 - 1 دی او 2 او 4 دی A کې څه ایلیمنټس دي نو په A کې زموږ سره -2 او 3 دي -2 3 دي او 2 -1 دی بیا زموږ سره دا BA راغی دا چې موږ ځخو نو دا لاونه ایلیمنټس په لاول سره بیا ملټیپلای شي دا 1 دی ملټیپلای کوي د -2 سره نو -2 = 2 راغی د دوه ایلیمنټس سره -1 دی او الته کې 2 دی نو پلس ماینس بیا ماینس شو 2 = 2 راغی دا رو اوس د لاولي کالم سره وشو خو دا به د دویم کالم سره هم ملټیپلای کول غواړي دا 1 او 3 چې ملټیپلای شي 3 1 = 3 راغی دا ماینس دی خو هغه ماینس دی نو ماینس او ماینس پلس راغی 1 1 = 1 راغی اوس دویم رو د بیا د لاولي کالم سره او بیا د دویم کالم سره دا پلس دی او دا ماینس دی ماینس شو 2 2 = 4 راغی دا +4 او +2 نو پلس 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 راغی 4 2 = 8 راغی اوس دا د دویم کالم سره دا 2 ملټیپلای کو دا 3 سره نو 2 3 = 6 راغی دا +4 دی او -1 دی نو پلس او ماینس ماینس شو 4 1 = 4 راغی دا د مصبا پر شو بي ا زموږ سره ایکوال شو دا -2 -2 دواړه سیم ساين دي دا 8 شي -4 راغی او 3 او 1 چې پلس شي دا هم 4 شو دا رنګ د 8 نه تو 4 ماینس کې جو 4 راځي او د 6 نه کته دا 4 درکې دا بسره شي 2 براشي دا زموږ سره دا رائټ هند سایډ نه کوم انسر راغی اوس یې کمپیر کې د لیفت سره لیفت ا بي سره غله 4 14 نه غله نو دا -4 دی او تاسو دوی مرو هم برابر نه دا 4 -6 او ته 4 2 راغله نو دومره دا کوېسچن ولته یو کنده کوېسچن دا وی دي ته ګورئ سه مونږ ته وی چې از ا بي ایکوال د بي ا د بي ا مطلب ک ا بي کوم تا پروډکټ معلوم کو یا بي ا معلوم دی دا ډول بشانی نو موږ ته د انسر بسو چې نو دا برابر نه دي موږ وایو چې ا بي زموږ سره سری ا بي دا زموږ سری دا does not equal to څه غل دا بي ا دا ډول برابر نه دي دا انسر شو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شئ بیا هم تاسو په دې کې څه پرابلم وي تاسو په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو موږ دا غي ریسپانس درکو ثانک یو